سلام و سلام لپاره دغه ماشومان او قاتلان گرفتار غواړم. دغه بچو د خلیل جبران کسه بچی او دغه انسان ورکړل شي. اول کوم له د مطالبه کوم بیا د حکومت په سختۍ سره کوم چې دغه قاتلان پیدا شي دغه اعتماد قاتلان پیدا شي. او په زر تر زره ورته سزا ملو شي دغه ریاست باندې کوم او په دغه قوم باندې کوم چې دغه ماشومان او قاتلان گرفتار شي.